ډیر تکړه زلمی شاعر را سره ولاړ دی، اغلا دعوت ورکوم چې نظم را ته ووایي. خو ما ته هم یو دوه شعرونه را یاد شو. ډیر په حیرانۍ اسمان ته وګورم، زه چې خپل ښایسته جانان ته وګورم، خدایه مسافر لالی به څنګه وي، خدایه مسافر لالی به څنګه وي، سر کړمه بهر باران ته وګورم. ډیر تکړه زلمی شاعر انور زیب را سره ولاړ دی، دل دعوت ورکوم چې دی را ته خپل نظم ووایي. انور زیب د نظم نمخ کې اوسو شعرونه دي چې ارمان به وکړي د زړه سره خو لږ صبر وکا، ارمان به وکړي د زړه سره خو لږ صبر وکا، کله چې ستون شم ستا له دره خو لږ صبر وکا. او لا خو وړی د ولپت له زوره نه خبر، لا خو وړی د ولپت له زوره نه خبر، ستوري به شماري تر سهاره خو لږ صبر وکا. پیرنګ لا خو پښتانه د ځانه نه دي اوزګار، پیرنګ لا خو پښتانه د ځانه نه دي اوزګار، خوب به دی ورک شي له خطره خو لږ صبر وکا. ډیر ښه. او شپې پرې د هجر لا په ویخه سبا شوي نه دي، شپې پرې د هجر لا په ویخه سبا شوي نه دي، هغه به وجاړي انواره خو لږ صبر وکا. ډیر ښه. دا یو نظم دی. زما د دواړو سترګو توره سلامونه واخله، زما د دواړو سترګو توره سلامونه واخله، زما د خوږ زړګي ټکور سلامونه واخله. منم چې ته هم بے قرار زندگی تیروي، په سرو لمبو کې ما د پار زندگی تیروي، خو زه بی بس یم جانانه د غربت مخې ته، زه که وزګار نشم ستا د محبت مخې ته. لا خو د مور د خوب تعبیر پسې لیواله ګرځم، لا خو د پلار د فکر سوچ پسې د خیاله ګرځم، ما ته مې لا ماشومان ورونه په سره کې ناست دي، اوس هم زما په انتظار دی په کوڅه کې ناست دي. اختر دې بیا نوی جامې نوی سپلای غواړي، اختر دې بیا نوی جامې نوی سپلای غواړي، بیا د همزول سره ډیر صد سیاله غواړي. لامې بنگړي د وړې خور په لاس کړې نه دي، لامې نکریزي او رانجه ورته راوړې نه دي، لا خوشالي مې د درشل په طرف نه دستونه، لا خو آرام نمومم، لا خو یم بی سکونه. جانان لا خو راته وخت شته، لا ځواني پاتې ده، د دینه پس هم موږ ته ډیره زندگی پاتې ده. ستا د اور بل د ګل کی سرانه لا هیره نه ده، هاغه یو لوز هاغه وادرانه لا هیره نه ده. ستا د سور شال بنارسې ارمان به هم پوره شي، زمونږ د واړه زندګۍ ارمان به هم پوره شي. د وا کوه اوس می منزل راته یو ګام پاتې دی، لا خدا ستا د غیږ ژوند راته مدام پاتې دی. وا ډیر ښه، ډیر ښه. زبر اټول شم زخمونه به می بیا وګنډم، دغه ټوټي ټوټي خیالونه به می بیا وګنډم، مانه خپم شي زستا د خوب تعبیر جوړوم، تاله د مینی د وفا نه ډک تصویر جوړوم. لدی تصویر نه ور کوم د بیلتون رنگونه، ز پرشیندم د وسال وسال ژوندون رنگونه، دغه تصویر ل ز رنگونه د سپرلی راوړم، دغه تصویر ل خنداګان خوشاولی را خوشحالی راوړم. خو لا می نیمګړی د زما د ارمانونو تصویر، لا خو بتت وی ګران ستا د دې خوبونو تصویر. ډیره مننه. ما سره په خوا کې یو دوه ډېر تکړه زلمی ناست دي، سره خبرې لري کوو چې دی د خپل وطن ته پراپې خو خوشحاله اوس. ستړی مشر ورور په خیر؟ ته په خیر راغلی. ستړی مشر ټول مېلمنو په خیر راغلی. سلام علي. خیر خیرت دې. تاسو نوم؟ زما جهانګیر خان نوم دی. کوم ځای؟ زه د کوی سنخیل یم په